مولانا جمیل احمد صاحب، یقینا د مانځو تورنځو بیا تاسو سیاست نه بالاتر خلکو کوم خدمت څه وایي، اخري بیان په څه ورکوي دغه درېیمه ده. منګه خو دا به ووایو چې یاره د مولانا ادریس صاحب شیخ الحدیث مولانا میا محمد ادریس صاحب شهادت دا دینی مذهبي او دارنګې علاقایي حلقونه بالاتر دا سیاسي سماجي او اقوامي مسله وه او ټولو پې د خپلې د همدردۍ اظهار هم کړی دی، د افسوس اظهار هم کړی دی. موږ دا نه محسوسوو چې ګینې دا یوازې د تورنځو یا د چارسدې یو مذهبي او دارنګې دیني پیشوا دی، بلکې دا موږ محسوسوو چې دا د ټول پاکستان بلا تفریق بلا امتیاز د سیاسي پارټۍ وابستګۍ نه د سیاسي پارټو وابستګۍ نه بالاتر ټولو پارټو د سره چې کوم همدردي وکړه او د افسوس اظهار یې وکړو، نو هر یو دغه مکتب فکر دوی ته داسې د عزت او د احترام په نظر ګوري لکه څنګه چې د خپل مشر او د خپل پلار او د خپل هغه خاندان مشر هغې نه رحلت کړي وي، هغې وفات شوي وي، هغې باندې څونه د خفګان اظهار کوي، نو په دې باندې د هغې نه زیات اظهار. دا څه بولیدل؟ لکه مرګونه خو ډېر شوي دي، شهادت یې ډېرې شوي دي، علما ډېر شهیدان شوي. د شیخ صاحب دغه کوم کرامات؟ د شیخ صاحب شهادت دا خو بالخصوص د جمعیت علماء اسلام لپاره دا څه نوې خبره نه ده. د نظام الدین شامزی نه راواله، د مولانا محمد بنوري نه راواله، تر د مولانا حسن جان صاحب، مولانا سمیع الحق صاحب، مولانا حمید الحق صاحب او دارنګې نور شهدای کرام مولانا حسن جان صاحب پورې دا زموږ د کورونو ته را رسېدلې ده. دا سیاسي شهادتونه هم شوي دي او دارنګې مذهبي شهادتونه هم شوي دي. دونه شهادتونه رالل چې موږ یې خدای شته په هغه اوږو وړلو باندې هغه ستړي کړي یو، اگر چې موږ عزم او اراده هغه مضبوطه ده. موږ به د دغې حلقو سره، د اسلام دشمنه حلقو سره، د پاکستان دشمنه حلقو سره، دارنګې د پښتون دشمنه حلقو سره سیسا پلایه ہوئی دیوان بن کر مقابله وکړو انشاءالله. شیخ صاحب چې کومه خبره کړې وه انډیا له دغه یو کال پوره کېدو کې دې څه وایې؟ دغه کوم شکست چې وکړو بالکل هغې سره زه به ده ووایم چې یو حق یې ادا کړی دی. د پاکستان ادارې ریاستي حکومتي ادارو سره زموږ جماعت هم غیر مشروط طور ولاړ دی او مولانا محمد ادریس صاحب شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب دا زموږ د کونسل نه والا تر مرکزه پورې دا زموږ رهنما دی، دا زموږ د تحصیل نه والا ضلعي هغه امیر پاتې شوي دي، صوبایي ممبر هم پاتې شوي دي.